هر سړی دور کیږي، هر سړی دور کیږي، لکه په هیڅ چې نه پوهیږي. د ځان صفت ته خوشحالیږي، سړی په نوم نه سړی کیږي. سړی هغه وي چې کار د سړی وینه. دا بعضې خلک په زوریږي چې ورته ناست وي وژړیږي. د چا به زړه هم په خوږیږي، په ما خو ډېرې ښه لګیږي. څوک چې کیسې د خپل اشنا راته کوي نه. زما دعا دې درپسې شي، چې د رنګینې ورځې شپې شي. ستا د دشمن ارې شي، چې وړونه مري خویندې دې مړې شي. بې وروره خور به ناز په چا باندې کوي نه. یو وخت به راشي ما به غواړې، ښه به په چغو ژاړې، چې زما قبر ته ولاړې. ته چې د چا د لاسه لاړې، هغه یاران به د یاران نشي مینه. اوښکې به چاته ښکاره نه کم، څوک به په ځان باندې پوی نه کم. تیرې به سختې په ځان ځکم، خدای د چا نه ګیله وکم. زه تور خمار ته مور و پلار سپارلی یم. لکه سپوږمۍ داسې ښکاریږي، مخې له راشي و خاندیږي، بیا ګیر چاپیر رانه تاویږي. او جانان پې څومره خوشحالیږي، زه چې نرې زنځیر په غاړه واچومه. ځان له به بد تاله به ښه کم، سترګې به تورې په رانجه کم. د زخمي زړو علاج به وکم، د دیدن تږي به ماړه کم. د کلي منځ کې به سرتوره ودرېږمه. د دې دولت دشمن دې ډېر شه، په خپل غمونو کې راګیر شه. زما دا کلی درنه هېر شه، په دلالانو جارو تیر شه. په پیغلو نجونو د پلار غولې خوند کوي نه. هسې په ما باندې تاوان شوې، په خپله پاتې په میدان شوې. او جانانه څومره مې ارمان شوې، رخصت د واغېستو روان شوې. پیوند دې نه کړه په چړو وهلي زړونه. د چا خبرو پسې نه ځي، چې زړه یې غواړي په هغه ځي. ما ته معلوم دي چې په څه ځي، چې زنګېدلې په لار نه ځي. په ځان دې نوم د عاشق نه پورې کوي نه. خدای خو دې خلاص د قام او ذات کا، چې چرته یې رب دې میرات کا. غمونه نور دې الله زیات کا، خدای دې پاخه اډونه مات کا. ولې دې مات کړه خپل پاخه لوزونه. یاره چې چرته رانه لاړې، ځکه هم لاړم بیا به ژاړې. ارزو سحر یم که مې غواړې، او کوژدن مې نه ده ولې ژاړې. مونږ کره هسې میلمانه راغلي.